عبدالمجید منوم ده جماعت اسلامی باجوړ امریما نن زمنګا د جماعت اسلامی مرکز ته د باجوړ یوت جرګه راغلی و د غوسره زمنګا یو ډیر پرمغز او د مقصد نډک میټینګ وشو منګ باجوړ یوت جرګه سپورټ کوم او منګ وسره ان شاء الله د اف سی آر خلاف د نظام خلاف به هر قسمه تعاون ملګرتیا به وسره کو او منګ به تر هغه پورې د دې جرګې سره ولاړیو ټول سیاسي جماعتونو او جماعت اسلامی چې تر څو پورې د پاټ اصلاحات عملی طور باندې هغه ته جامع نوی اغوستلی شوی او عملی طور باندې هغه ممکن شوی نه.